السلام علیکم مرګرو دا مرغان چک کی کده چاله گی رابطو کی دادا هریانه کونتران دی اور خجنگین یو پکیندا دوسی مادی دا باقی ټول نران دی خپ زمواره ور ورکوم صحیح دا کده چاله گی رابطو کی خان یو یو کونتر با دادا خوازه هرا ولم چې بیا پکې خبرې نه صحیح دا ټوټل 25 دانی دی خټ ټوټل صحیح دا وګوره مرغان چک کی صحیح دا او دا ټایګر دی پکې خسته کونتر دی ها وګوره یو پکې ټول جوګی دی خصفا کونتر دی فریش یو پکې تور غاړه دی ماشاءالله 10 کونتر دی کنه توغه تور غاړه دی وګوره ها یو پکې سلور لاک دی وګوره او خود هوا په زمواره ښه او کله چا لګی را بيته کوي بس بیا بوله ورکو ها السلام علیکم ټوټل 25 دی خمر ګرو وګوره مرګرو دا مارغان دي کله چا لګي رابطه کوي د هریانه کونتری دي خپه زمواره به ور کوم ها یو ما دیدا او 24 نران دي ها دا جوګی مې نه چپته مرګورو ګوري ښا کشته کونتر دی خدا هوا د لومبه هوا جنگی دا جوګی ښا په بڼه مروغ دی په وجود مروغ دی په هر څه روغ دی ښا دا کابره ګوري دی خپلې کابره دی یار دا ټایګر وګوره مرګو دا ما دي دا پکې خدای صرف دا یو نرانو کې سر کې شوی ده ها دا وګوره خو کونتر دی تورغاله توغه دی ها